د سواد گرلز ډگری کالج سیدوشریف کې د و کورونا مثبت کیسونو مخې ته راتلو وروسته کالج بند کړی شوی. پرنسپل یې ډاکټر نرګسارا وینا ده چې کمپیوټر ساینس 15 طلباتو او دوه سټاف غړو کې د کورونا مثبت کیسونه مخې ته راغلي دي. تاسو خبرو د سواد گرلز ډگری کالج سیدوشریف کې د و کورونا مثبت کیسونو مخې ته راتلو وروسته کالج بند کړی شوی. د پرنسپل یې ډاکټر نرګسارا وینا ده چې کمپیوټر ساینس 15 طلباتو او دوه سټاف غړو کې د کورونا مثبت کیسونه مخې ته راغلي دي. تاسو خبرو د سواد گرلز ډگری کالج سیدوشریف کې د و کورونا مثبت کیسونه مخې ته راتلو وروسته کالج بند کړی شوی. مزید تفصیلات معلومه سواد کې د خپل همکار نیاز احمد خان نه. جی نیاز، تفصیلات راکې په دیړه. جی بالکل، د سواد د ټول نه لوی د جنکو کالج گرلز پوسټ ګریجویټ سیدوشریف کالج کې چې نو وہ کیسونه په هیر چې دنو مثبت راغلی دي. ډاکټر نرګه سارا وایي چې دوی سر ډیر شو جنکو چې دنو ټیسټ کو او پای کې وہ کسانو چې دنو هغه مثبت راغی. په پوری توګه د هایر ایجوکیشن په ہدایت باندې 15 ورځې لپاره کالج بند کړی شوی دی. دوی وینا دا هم ده چې په کالج کې د وخت 2000 جنکې زده کړې کوي او د 2000 جنکو په هیر باندې یا په جمع باندې دا هیڅ دنو ټیسټ ممکن نه دی. نو دغه شمیره زیاتې دي شي او دوی چې دنو هڅه کوي چې را دغه تبو ګوري دا غیر زور چې دین دغه بدغه د کرونا علامات او ګوري او د بدمرغه زیاتره چې د کوي خپل مرض پټي هغه حل نه وي یریږي. په دې وجه نه دوی ویل چې را احتیاطي تدابیر شوي دي او دا بنځه ورځې کالج بند شوی دی. زه به دا ومایم چې په ټول سواد کې د وخت کې شپږ د جینکو کالجونه دي او دغه رنګې تر اوو نه سوا د هلکانو دي او په مجبوري توګه سوارلس کالجونه دي چې دا خلاص دي، کلاو دي، هایر ایجوکیشن چې دین سکولونه بند کړي دي. په دغه ډول کې چې کله مونږ د ډي سي سواد جنید خان سره تپوس وکړو نو هغه چې په دغه ډول کې مونږ د صوبایي حکومت سره رابطه کوو او کوشش کوو چې د دغه ټیسټونو یا دغه رنګ د دغه ټیسټونو راتلو مخنیوي لپاره ګامونه پورته کړو. جی صحیح، ډېره مننه نیاز احمد خان تفصیلاتو لپاره.